بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین توسه په خدمت چې زیه زل بیا حاضر یم لکه څنګه چې توسه تپاته دو چې هر هغه میسج هر هغه خبر چې په اشه یو اویرنس وی نو هغه میش توسه سره په خپل سکرین باندې شیر کای او په توسه باندې وی ګوري مقصد او منشور صرف او صرف امیر دغه دا چې توسه تاسو یک دکان کې در چې توسه تاسو یک فراډ نه کې در چې توسه سره سک درویغ نه وی او توسه سک غلط نه کې ځکه چې دا هر څه ناظرین مش په خپل سترګې باندې ویني ځکه چې مش دا دفتر ته اکثر زیات سي اکه نادر افیس ته اکه ساده امن پروګرام افیس ته او اکه بی آی اس پی افیس ته بنظیر انکم سپورټ پروګرام افیس چدا په د مخ شوره دي ناظرین مو یو ویډیو کړی و د بنظیر کفالت پروګرام حواله سره او د کیم پټرول ډیزل چې ګرون شوې دي هغه په واجب باندې ګورنمنټ چې د کیما سبسډي عوامه ته ورکای هغه حواله سره مو یو ویډیو کړی و چې د هغه پیسې وسترنګ تاسو وخلی او په کومه طریقه باندې میسیجینه کوي نو په اشه ډېر خلک لوند کمنټینه کړی او په کمنټ شه دا خبره لیکلی و چې یارا دا 786 تا چې کوم میسیج لوژشي نو دا په کومه طریقه لوژشي او سترنګ و د پیسې وخلې ناظرین مو په هغه ویډیو شه دا خبره واضحه کړی و خو به هر حال ډېر داسې ساده خلک شته ډېر داسې سیمپل خلک شته چې هغه ته بیا پته نه لګیږي نو زه یا خبره زل بیا وځه خو چې کله چې خپل شناختی کارت نمبر 786 ته سند کې نو دوا قسمه میسیج نه رسی زنه تا درې قسمه میسیج نه رسی چاته لیکلی وی چې ته میر جنج پړتال کای جنج پړتال چې کله مکمل شي نو هغه نه بعد بیا ته تمیز بیا دوباره میسیج کای چاته لیکلی وی چې ته میر ته دا 2000 ری پی چې دی دا ته شوې دی ته دوباره میش کنفرمیشن میسیج بیا تکای او چاته ولیکي چې توه سروې کوي نو چاته چې ولیکي چې توه سروې کوي هغه الریډي سروې کوي ځکه چې تو چې د ګورنمنټ سره ډیټا نه یې پرتا تو چې د ګورنمنټ سره تو سره داخل نه وي اندراج د ازوی نو نه شو نو ظاهر خبره ده چې سروې کوي او سروې صرف او صرف ناظرین په عمق شای ویډیو شمو تاسو ته خبره کړی و چې ډایرکټر صاحب سره دا خبره مو ډیسکس کړی دو دوام سوال مو په دې باندې دا کړو چې اکثر په دزنه زوی شه وتنوستي او توی چې سروې تکاو نو ډیټا ارث ځنه وخلی ګوت ځنه ولګای مانس شي سیم ورګي اول خو ناظرین د پروګرام سره سیم سره کوم تعلق نشتا سیمی نه چانه ما وخلی اندراج او سروې کای ته چیرې مسله وی نو هغه صرف او صرف بی آی اس پی افیس ته کیږي بنظیر انکم سپورټ پروګرام چې کیم افیس ته باندې شه په اش صرف او صرف کیږي هغه نه په چیرې په پی سی او شه کیږي نه چیرې په دیکونو شه کیږي او نه چیرې په مارکیټ شه کیږي ا صرف او صرف په نظیر دفتر شه کیږي بل خبره ناظرین دا چې مخشه مو تاسو ته خبره کړی و نن بیا تاسو ته خبره کوم چې کیمې شزیناتا چې دا 14000 روپے شوې دي د بنظیر کفالت پروګرام ولې دغه شزیناتا نه د پښتنې ضرورت شته چې یا مشتا کالی نه کوي نه د بنظیر دفتر ته چې ازوی کا پاتې کوي نه د نه راچانه پاتې کوي دغه اکاونټینا الریډي جوړ شوې دي او دغه اکاونټه ته د پټرول او د ډیزل کیما سبسډي چې حکومت ورکای د 2000 روپے الریډي هغه اکاونټه ته ترانسفر شوې دي او هغه ورتلای شي خپل پیسې رو خوستای شي خو په موقع باندې د کیم ریټیلر حضرات چې دي دغه احتجاج کړه دا دې مسائل دي چې هغه مسائل په وجه باندې دي احتجاج کړه دا هغه مسله چې دي کله حال شي نو احتجاج ختم کینو دی په مختلفه سنټرې باندې تکشنې جي په مختلفه دکانې شوی تکشنې جي او تاسو ته د پیسې درکای بل خبره دا چې تاسو کله چې ریټیلر ته ورسی او د 2000 روپے نه روخلی نو په داسې ایسه قسم کټوتی نشتا دا به تاسو ته دی فول درکای ځکه چې دی ته په فی ترانزیکشن باندې د ګورنمنټ نه خپل پیسې ملاوي جي نو د کټوتی دغه سره ایسه قسم تعلق نه لري کبه چیرې داسې ریټیلر چې تاسو نه کټوتی کولا نو تاسو به نظیر دفتر سره رابطه کوي شي هغه ته د شکایت کوي شي و مشتا شکایت کوي شي میډوي سیدا سی او پیغ ریټیلر باندې میج اکشن اخلي او پیغ زوی باندې ریپورت جوړای د زوی میج اوس چیږي نو ناظرین دا یو د خبرې مو په ذهن شوه مو چې تاسو سره شیر کوم چې تاسو تاسو یک دکان کې در تاسو تاسو یک فراډ نه کیدر یا تاسو سره سیک درویغ نه وي سیک می خاتون کی امید دا چې ویډیو می واخښه شوږي او تاسو چې سمرا یوران دوستون دي هغه سره به دغه ویډیو شیرینګا کوي چې هغه تا پته ولګیږي او هغه فائدہ ځنه واخلي د سره د خپل ریکارډینګ اختتام پذیر کوم زه تاسو نه اجازه ته الله